د دمزادو زندګي د دمخورو سره څومره زیاتی کېږي په ښار کې د کمزورو سره او د ډېرو کور کې به معذوره شاعري زیږوي شوې زنا ده د پښتو د ډېرو تورو سره د ډېرو کور کې به معذوره شاعري زیږوي شوې زنا ده د پښتو د ډېرو تورو سره او هغوی د نور په راختلو باندې ستوري هیر کړي چا چې تېرې شپې سبا کړي وي د ستورو سره په چاک بوتان جوړول غټه فنکاري ضرور ده په چاک بوتان جوړول غټه فنکاري ضرور ده ښېګړه نه ده د نهر سره بې کورو سره او کاروان مومند د ورځنی ګردش به څوک بدل کړي چې خانان تاو کې بې اسرو سره سرتورو سره بل به وایو یو خوا د لارې وحشت بل خوا د سالار دهشت په مونږ خپلې خاموشۍ تیر کړو د لار دهشت یو خوا د لارې وحشت بل خوا د سالار دهشت په مونږ خپلې خاموشۍ تیر کړو په لار دهشت بادشاهي څنګه وي د څو سرونو تخت غواړي څومره به زور غواړي او څومره وي درکار دهشت ما د عوامو په مخ ولیده د مرګ سیوری ما ته په سترګو کې ښکاره شو د سرکار دهشت او واپس راوتم به وي بیا د انقلاب چغه واپس راوتم به وي بیا د انقلاب چغه لکه زما په غرونو هم تیر شوی یار دهشت کاروان مومند دا به راز وي ستا د سرو سترګو تمامه شپه جوړې ساتلی بیدار دهشت بدل به د خپل ژوند دخلي افغانه مهاجره محشر کې به مونږ نیسي له ګریوانه مهاجره او عجبه ده چې جنګ هم د اسلام په نامه کېږي سرتوره پکې هم شي مسلمانه مهاجره او دا بیا لکه د جمې له ماښامه ساه ختلې دا بیا جوړ غرې ونیولې له خفګانه مهاجره تا هم د ځوانۍ ټول عمر په لارو لارو تیر کړو دا چرته یې راوګرځه کاروانه مهاجره ډېره مهرباني قربان